لانو یو خبره پښتون پښتونخوا په دې کې د پښتونخوا ملي وایم پاچي چې څنګه نه خپل اصطلاح استعمال کړي دي مختلف اصطلاحات لکه پښتونخوا جنوبي پښتونخوا مشرقي پښتونخوا یا شمالي پښتونخوا په دې کې لویه خبره دا وه چې زموږ په کام خلکو ایرې اړولې وې بول بلوچستان گاوه تا سی سپایی کولا لبلوچستانا نو بتا ایران وی سی چند شناخ سروکو گاوه لبل پک شروع کری و بریتیش بلوچستان دلتا دا چیپ کمیشنا دا سبیه خبر کن مون سی دلتا تا ستا یو ابتدائی خاکی پشکل یو لبل اتمار کری چیپ کمیشنا مول خپل باندې کتای د دې چې کمشنر د صوبې یا د هغې د بال کېدو په معنا تاسو نه ډکې مول شیر د شناخت لپاره چې دا زموږ په بدقسمتي د دې نوم بریټیش بلوچستان د بریټیش بلوچستان چې کمشنري صوبا کنه مې صحیح اصطلا پښتون جنوبي پښتون بیا دا توپیر هم سی مول استعمال کړی دی دا مول استعمال کړی دی مول پارٹی خاص توګه شمالی جنوبی دا د دې د پاره به وشي خلکو خبرې زموږ سیاسي پارټیانو هم خبرې ګډې وهلې سړي به ویل زه د پښتنو صوبه غواړم پښتونستان غواړم چې به د دننه ولګاوه چې پښتونستان غواړي ټیک دي ته څه شته پښتونستان دا به له ډېرې ته پلانې ده پښتونستان نو به خبره ګډه واړه هر خبره داسې وه نو موږ دا زموږ کوشش وو دا کومه خبره باندې د خلکو هلته اعتراض دی لکه بولان چترال دا موږ د خپلې خاورې د ښکاره کېدلو دپاره د شنار جنوبي پښتونخوا کم از کم د هغې دا پیدا وسوله چې پښتون ښکاره شو دا واقعي پښتونخوا ده دا لویه پښتونخوا ده نو هغه اصطلاحات چې دي مول پتن ضرورت استعمال کړی دی او هغې له وجې مول د پښتانه باندې کومې ایرې راول شوې هغه ایرې هم د خدای په فضل سره ځینې لري نن دا د پښتانه لویه جرګه ده د دې جرګې به نن کوشش دا کوو چې داسې اصطلاحات مول استعمال کړو چې هغه اصطلاحات آینده د پښتانه ټولو تر مابین او د سیاسي خلکو تر مابین واضح وي دا به زموږ کوشش وي له دغې وجې موږ چیپ کمیشنر کنه چیپ کمیشنري د بریټیش بریتانیا ته تاسو ته ورکوم معافي غواړم په پارلمنټ کې موږ هلته شرغیږو چې دوی د بلوچستان د صوبې کوم ضرورت دی تاسو په یقین ومنایاست زه تر اوسه پورې د دې نه یم قابل شوی چې زه پورته شم له یو وزیره پوښتنه وکړم چې تا د بلوچستان لپاره څه کوي په دې چې د بلوچستان لاغی یو دم زه بلوچ شم چې هلته زه بلوچ شم ما د خپل کار نمایندګي نه وکړه نو همیشه زموږ دپاره هلته مشکل زموږ دپاره دا سوالی چې څنګه دا تشخص ښکاره کړو چې پښتون نو د دغې دپاره جنوبي پښتونخوا جنوبي پښتون یا د چیپ کمیشنری او د چیپ کمیشنری کې خپله له موږ سره څه شیان تړلي وو لکه مرای بوکشای تړلي چاغه یې تړلي نو خلک دا اصطلاح کولی شي چې د چاغي او پلانای ځای چې دی مری بوختي هم به زموږ سره وي موږ زیاته هیڅوک له ځان سره ما خپل د تجوید پیسیت د پارټۍ له طرفه د کمیلین کمیټۍ له طرفه د پښتانه له طرفه دې درنې جرګې ته وړاندې کوم چې موږ هیڅوک له ځان سره نه ګڼو مانا پښتون بس جنوبي پښتونخوا پښتون د مشرقي پښتونخوا یا د شمالي پښتونخوا پښتون شمالي جنوبي پښتون دا د دغې لپاره موږ دا کړي دي اصلاحاتو د وضاحت دپاره دا ډېره لویه مسله وه د دې لپاره پاک شنور شهی وضاحت کول دا ستاس کار دی دی درنی جرگی سی حالا وضاحت کو کی او اینده ای پدلا انداز استعمالی بلا خبر اگا زدیر خوالمان ها چه شوال لیکن اگا بانده شرلی باچه ها تاست دیر واضح خبر او که دا درنا جرگا دا پشتانه کام جرگا دا دا دوار خلی یوار خداده ایسی نیزده مسائل قرآن دیدی دا حقو حل کول دا پکور کم سرائی کئی دا کور والا دیسی مسئلہ پیشوی دا ساش کار دا ساش کار زمادہ نقشہ
لیکن ور سره د دالس کلو زما د بچیانو دپاره بیا دا نقشه راځي. دالس کله ده او دا یو ځای د رجلا راځي بل ځای کې په لګډ راځي. نو زموږ د کام ځکه چې زموږ غټې پیسلې همیشه داسې کړي دي، موږ داسې غلطیانې کړي کله کله داسې طریقه اختیار لکه اوس چې موږ وویلې دلته موږ یو لفظ استعمال کړی دي او ډېر صحیح م استعمال کړی دي چې د پښتانه یووالی ضرورت دی. د پښتانه یوه صوبه پښتونخوا پښتونستان ضرورت دی. شمالي پښتونخوا جنوبي دا یو کېدل دا د پښتون د وجود دپاره د مختګ دپاره دا ضروري شی دی. دا یې وکړه. اوس نو د دې خبرې ته ځان رسوو ورسره پوری هم مسئلې پېښوي. دا د پوري اوس کوي یا موږ بله خبره کوو ټول پښتون یې کوي چې وروره موږ ټول افغانان که دلته افغان دی لار که هلته افغان دی بر دا ټول افغان یو مستقبل دی. اوس نو دې ټولو شیانو ته عالم او دلته لنډه راپېښېدله بلوڅ څخه چې پښتون کام په خوړلو شروع دی. اوس نو په سیاست کې یا په عقل سلیم سره چې یو کورنۍ سړی مصر سپینږیري سم سوچ وي نو دی دا ټولې خبرې په نظر کې سره چې هلکه د دیرسو کلو بعد ما ته څه پېښه ده زما بچیانو ته څه پېښه ده څه کول پکار ورسره دا سنش کال به څه کوم چې هغه دېرس کاله ته ورسېږي. که یو سړی صرف د سنش کال هر څه وبولي هم غلط دا دېرس کاله په نظر کې نه وي. او که یو سړی دا دېرس کاله بعد زه بیا پلاني ځای ته رسېږم دا یو کال له نظر وباسي دا سږ کال هېڅ اهمیت نه لري. سږ کال زما بچیان سکول نه وایي زما بچیان چې دي اوته جامو ضرورت نشته پلاني شي ضرورت نشته ځکه نه ابادوم بار نه جوړوم دېرس کاله بعد بیا دا کړم. دا دېرس کاله پر دا سږ کال ولاړ دي. دا سږ کال د دې دېرس کالو جز دي. کومونه چې دي دا نم نه سل سل کاله سوچ وي نو چونکې دا د پښتانه یو ډېره درنه جرګه ده د دې اهمیت په وخت کې انشاءالله په تاریخ کې داسې شکل اخلي لکه د احمدشاه بابا جرګې لکه د میرویس نیکه جرګې لکه دا نن د پښتنو لویه تاریخي جرګې نو له دغې وجې څخه داسې موږ به هغه کوو. موږ داسې تجویز وړاندې کړی دی دلته کنوین کمیټۍ چې موږ دا ټول لکه شرلي باچا تاسو ته عرض وکړ د اوږده واټن کم ځای ته ځو چمن ته ځو دا هم په نظر کې وساتو په خپله نقشه دا هم دا خپله جرګه او خپل قوم ترونه وایي او د لنډ واټن چې چمن ته ځو نو یارو پر یارو یارو له به ځې نو به چمن ته رسېږي چمن ته ځې نو یارو له به ځې. دا دوه یو له بله متضاد شیان نه دي چې یو سړی زه یارو له ځم بل سړی زه چمن له ځم او خلک یې دا اوس ګوره سخت سره مخالي دا شی د خاص واده کول نن د جرګې بنیادي توګه د پښتانه چې چمن ته ځم د یارو پر لیار له کوچلاغ څخه ورتېرېږم او دلته موږ که دغه خبره پرېږدو نو کوچلاغ له ځم یوه تر غاړه یې زه کوچلاغ له ځم هابل یې زه یارو له ځم هابل یې زه چمن له ځم دوی دله وهي او که دا سمه نقشه د عقل سلیم وړاندې شي نو هغه به دا چمن ته ځو د کوچلاغ څخه وتېرېږو بیا یارو ته دا د دې دپاره نو هدلته چې کومه یعنې مشران چې کومه مختلف پاچیانې یا سیاسي خلک دا خبره په دغه انداز باندې ږدي نو موږ دا نن نه ایښې ده کنوینن کمیټۍ دا داسې وړاندې کړې ده چې روغ لکه بچی یو لفظ داسې استعمال کړ سیاسي ډېر بنیادي چې دا موږ ټوټل پروګرام دی. په ټوټل کې بیا مرحلې دي بیا پړاوونه دي لوی مزل هغه چې دي زموږ بچیان د مستقبل دپاره د دوی ته نقشه ده. دا به په نظر کې وساتئ بچیان او نن دا کارونه نن وکړئ دا ستاسو وظیفه ده. دا په دې حواله باندې دا خبرې زله متضادې نه دي دا له نظر کې نیولی.